وظللنا عليكم الغمام وانزلنا عليكم المن والسلوى. دا غون نعمت ذکر کی تزلیل الغمام و انزال المن والسلوى کہ اللہ رب العالمین کل تاسو اغا میدانی تیہ کے وے ڈیرہ مودا پورے نو آخو سراڑا میدانو علتا خو ٹینٹو نمنو نا علتا کے ونی ویچ استاسو دا سوری انتظام شو نو چی دا نور دا دیر زیاد تنگ وے نو بنی اسرائیلو موسیٰ علیہ السلام تووی چی اے موسیٰ علیہ السلاما مون خود نور نا دیر زیاد تنگ شویو دی نور نا دا بچ کے دو دا پارا مونتا سلار تلاش کا تو اللہ آگا حالت ذکر کی وَظَلَّلْنَا وَصُورِ اِكْلُوا مُنْگَ عَلَيْكُمْ اسْتَاسِ دَپَاسَ الْغَمَامَ وَرْيَزُ الْرَامِ. غمام آگا نرے وریز توی چھ صرف نور پٹ کی گلزار و بریخنا پاگی کی نہیں. وَانزَلْنَا وَرَالِ اِكْلُوا مُنْگَا پغیبی طریقے سرا علیکم ستاسو پیدو دپارا المنّا ترنجویل والسلوى ونولزان. التکی خویو دید نورن تنگو اللہ بدی باندے داوریزی دا پاسا سورے کڑے او دغرن بلدیتا خوراک انتظام علتنو اللہ رب العالمین با نولزان تنظری او ترنجوین دا یہ شہد ہوندو دا من دا سی شہد ہوندو یا دا سی چی روٹے نبای سرے دا بروٹو بطور خری او سلوا چی کم دی دا نولزانو یا خدا چی ریتکلیشی باید آسمان نراتنل یا خدا جی دی سر و نزدی کر دیدل اخکار بے آسان و بس پلاس باند بیرانی ول دا دید پارا اللہ رب العالمین دا خوراکی و انتظامو کو. علماء وی دی کہ اعتدال لے رو بدی خوراکی دا نوڑزان دا سپورو او دی من کے غڑوالو نو سپورو غڑ دیتا یو زیکل چی وجودو او صحت نخرابی گی لیکن دی اللہ دا ذخیرین دوزین منکڑو چی ذخیران دوزی بنکوے جمعکول بنکوے دی کی حرس راگے آغب جمعکول آبس خاکی دل قلنا نلتا محضوب دی چی اللہ وی دیتا منگوئے کلو من طیبات ما رزقناکم خوراک کوئے دا پاک مزیدار آغا خوراکوننا رزقناکم چی درکڑی دی منتاستا گورا چھالا چی مخی تا خوراک کیرے کنا نو بیاوتم ویل پکار دی ملمتا چو خورا دا یو مستحب طریقہ را قرآن کے چو گورے نو دا اکثر استعمالی گی چو خوراک تیار شی بیام اللہ فرمائی قلو من طیبات ما رزقناکم یعنی حلال پاک و مزیدار خوراکون دا اللہ تاسو تدر کلیشو دا کوئے اور رزقناکم کہ اللہ اضافت زانتو کو دا دے رزق شرافت و عزت تا اشارہ دا نو کلچ اللہ دیت دا خوراکون ورکل نو دی پر رنگ رنگ طریقوں سرا پاگی کے ظلمون شروع کرل یا خوب اسراف کو پا خوراک کولو کے ضائع کول بیڑیر یا جمع کول شروع کرل ذخیر اندوزی داغین شروع کرا او پدے باندے اللہ خپشو او اللہ دا دینا منکڑومو وما ظلمونا وما ظلمو فیل فیل ناسبیر مفعول بھی وما ظلمونا او ہز ظلم نکڑو دی بنی اسرائیل پمونگا یا وما ظلمونا ہز کمے انکو دی زمون بنعمتونو کے یا ہز کم نکڑو دی زمون بنعمتونونا ولیکن کانو لیکن ادا بنی اسرائیل انفسهم بخبل زانون باندے یظلمون ظلم کون کی. اللہ فرمائی کلچ دینا شکری اکڑا او کل دی دا اللہ دا نعمتون ضائع کرل دا اللہ دا نعمتون بضائع کولو باندے اللہ فرمائی چی دی زمون سے نقصان نہ کرے زمون کی نعمتوں کم کری ندی لیکن بزان ظلم کو زان سر زیادیوں کو چوس بدیزی محنت مزدورے بکینو علی بدی خوراک گٹی آخو تیار خوراکو طالبانو بشان بس روٹے ٹیم بشو بدسترخان بکین استل اس خوبا بلچیو کو دال راخ لے او رٹ تا بزیو پٹی تا بزی او اگے کے بزان دبارا دیر سکڑاو کے تو اللہ فرمائی چی پزان باندے مظلموں کو پمونگا محض ظلم نلے کڑے او زان نم نعمتونا کم کل مونگنا محض نعمتونا ندی کم کڑے او دا اشارہ دے خبر طرف تا چی چاہتا اللہ نعمت ورکی او آغا نعمت پا صحیح طریقہ باندے نے استعمالی
او دا غید شریعت موافق استعمال نکی اللہ تی دا نعمت اخلی لکه چاہتا اللہ وقت ورکڑے رہے او دا خپل وقت نفیدنا لی کم طالب علم اللہ اکثر دا طالب علمین محروم کی زکه چې د خپل وخت نه قیمتي کوي دا وخت څومره لویه سرمایه ده تاسو وګورئ خلک مصروف دی چا سره ټیم نشته هر سړی په منډه دی پخوا چې ته چا پیاده سیکل سره منډه واله چا ورته یې ولې منډه وایه سیکل ته وخېږي ما سره ټیم نشته نو خلک ټول سیکلو سر پیاده منډې وایي دومره مصروفه دي لیکن طالبان ښه بېغمه خوبونه کوي ښه بېغمه هغوی ته الله ټیم ورکړی دی ای طلباو ای علماو د دې ټیم قدرونه وکړئ اسے نہ چی دا ٹیم در نزائشی و بیا جاڑے سلف گورے علامہ ابن قیم علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ لے یا دا سے نور علماء گورے اگی سمر خزمتون دا دین کڑی دی سمر زیاد لکلی کڑی دی دا چرک پا بڑو باندے پا کمزوری کاغذونو باندے اگا خلقو 49 جلد پورے فتاوی لکلی دی جو طلباء تا ہم پکار دی علماء تا ہم ہر ٹیم مطالعہ کی مشغول ہوسی ہر ٹیم چکم دنو کتاب سر خپل واسطه ساتي او هر ټیم د الله د دین د باره سوچ او فکر کوي ورنه کدا ناراستیا شروع شو او دا ټیم په فیسبوک باندې او په کرکټو کې صرف کړی شو دا لوی غنیمت بران الله والی او دا سبم الله مصروف کی چې شپه او ورځ به مصروف یوزګاری کو بنا همیشه لپاره دارنګ چاته چې الله مال ورکړي او هغه د خپل مال نه غلطه فائدہ اخلي ټول شپه په زناګانو کې لګیاوي نشې تماشې چرسونه افیمونه بسکی شرابونه بسکی دا مال به الله یوصل والی بیا په پردو درونو کې خیر لټي دې کې اشاره ده دې خبره طرف ته ک الله صحت درکړې ده نو هم دا یو نعمت ده ګناهونو کې مې استعمال وا ده الله په تابعداري کې استعمال کا نو دې ټول آیاتونو نوم دا مطلب ظاهريږي کہ اللہ در باندے نعمتوں کو دا اگر نعمتوں سلسلہ کی اللہ وقت در کرے رہے یا صحت در کرے رہے یا مال در کرے رہے دا اللہ بدین باندے استعمال کا دا اللہ نافرمانوں کے میں استعمال ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قُلْتُمْ كَلَجْوِيلِ تَاسُ يَا مُوسَىٰ موسیٰ علیہ السلام لَنُّ مِنَ لَكَا مُنْگَا یقینک استاف خبرا حتی نر اللہ تردیج پخپلوین منگا اللہ لرا جہرتن مخامخ فاخذتکم الصائقانون ولی تاسوچ سخت چغی پا مرک سرا وانتم تنظرون و تاسو قتل ثم باسناکم من بعد موتکم بیا منگا جندر کو تاستا پس دا مرک ستاسونا لعلکم تشکرون دید پاچ تاسو شکر باسے وَظَلَّ اللَّهُ سُورِوْكُمُنْغَ عَلَيْكُمْ سَوْدَ پاسا الغمام وَيَزُلَرَا وَأَنزَلَّهُ رَوْلِكُمُنْغَ عَلَيْكُمْ پتاسو باندے ستاسو ربالا المنات رنجبیل والسلوى ونرزان اویل منگا کلو خوراک من طیبات ما رزقناکم دا پاکو مزیدارو اغا خوراکونا چی در کرد منگا استا وما ظلمونا او ہی ظلمونا قردی بنی اسرائیل بمونگا ولیکن کانو لیکن او دی انبزم بخبل زانون باندی ازلمون ظلم کو ان کی